ڈاکٹر صاحب، ڈاکٹر صاحب، ہاں مریض دیکھ، ڈاکٹر صاحب کم، ڈاکٹر صاحب مریض یا یا مریض رغل دی مریض شا وہ رواست السلام علیکم ڈاکٹر صاحب وعلیکم السلام واو اڅنګه شخم کې څه پسته شان دي ډاکټر صاحب دا خونه پر ما خپل مریضان ګران ز خپل مریضان نازوم دا ګور دا بلوچستان جا واو مشکل تا ولا شي ورو اچو غوړ ورو راکې دا دا مشور دا بیا زور ستو راچو ته مشکل اتو اول دا خور واچو دا خپل درول غو پس پس وکړ شخم کې اول مشکل راتوه بیا زدا شیم استعمالوم دام استعمالوم پیچکاری میچکاری استعمالی جیت اول مشکل راتوه یا پیچکاری مرال گو ڈاکٹر صاحب دا غزام نه پرون رئیس خوریش کم زای تا تا کم دا دا سی درد کی بخی دا لاس نسم پت کال ز دس درک نرا کی دا زای دی دا زای دلته د جزا سم سی تر جزا پر دا گر زای دلته زما پر او ژره وشه دا زای ڈاکٹر صاحب دا او دا خو ما دام درد کی دا سورز کی لا خاص کم دا دا و ا څومره خوانه وکټلر دغه کک داسې ګړې کښې کاږي څنګه کار شو او پېښې داسې ډاکټر صاحب څه داسې وکړشه و دلې زما سره شاګرد څه الله ماښام ماښام دا اوږې را کښې کاږه بل ماش په درکو زبل ځای کار لرم حالت هغه زما سم څه شوال راکښه اخ بس بس یو ګړی دا وږی راکښه کار زما پر معنا وخت راکښه ما به یو ارده داس بل یا سم په دوړ لاس دوړ لاس تاګ ماګ نست بل راز بند کړت راز بند بس شو مسلکی سړی په لاس را زه په بلار سم راکښه سوال خوب رسم